یا اہل یثرب اید یثرب سیدنکو د مدینی زوړ نوم یثرب. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم چراغ ہے نوم ورته بدل ک مدینہ کې خودا زکه چی نوم سره ډېر خبرې تعلق لري. د کم شي چې نوم خراب وي نو آلتا وضعیتونه هم خراب وي. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بصیرت کې یو روایت راغلی دی چې یو جہاد ته پیغمبر علیہ السلام یو لخکر ولیږلو. نو لخکر چې تیار شو یوه جانډۍ راواخیسته یو ځوان له یې ورکړه ورته ویې چې د دې جنگ جنډه به تا سره. هغه ځوان چې داسې یو ځای پورې لاړو نو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ورته بیا آواز وکړو چې ته لږ راواپس شه. واپس چې راغی پیغمبر پاک ورته ووی چې نوم دې څه دی. هغه ورته چې جی زما نوم دی فار. فار په عربی کې تختیدون کی ته وایي فار. هغه ته جنډه راواخیسته وتی چې لعلک تفر فی الزحف. جنډه یې بل چاله ورکوي ستا چې نامه فار ده کیدی شي جنگ کې متختی. نو چې جنگ څنګه شروع شو هغه سړي ټول ناول منډه کړه. نو نوم ښه نوم کې خودل پکار. نن سبا خو مسلمانان غولیدلی دي د انګریزانو او د دې خلقو نه متاثر دي. داسې یونیک نوم دي. څه شی یونیک؟ زما یو ملګری دی هغه ماته د بیان موقع راکړه بچی شوی و. وی چې مفتی صاحب بیان به موکې د خوشحالۍ موقع ده او زوی مې پیدا دی او داسې نوم راته کیږده چې په دنیا کې چا نه وي یخی. ما ورته چې پرغونې بلا بس فرغون نه دا داسې نوم دی چې دنیا کې ایک یو سړی شته اړو د بل چا شته نه. بس فرغان ورته وایه هلکه دا څه خبره ده چې چا نه وي یخی. یو ښه شی په کلي کې سلو خلکو اغستی وي ته مې اخلي. ښه شی دی چا ویلي دي چې دا شی زه نه اخلم دا ټولو کره ورکره دی. ښه ته به خی راشي کلي والی والي اره ښځه ور سړی وایي چې دا ته به خی خاوند ته وایي چې موږ ته م راوړه. خ چینک څوک والی خلکوی چې موږ تم دا راوړو. خ فرید څوک والی نور کلی والا وایي چې موږ هم دا اخلو. خ پکې څوک والی نور کلی والا هم هغه کپنې والا اخلي. ښه شی دی نوم چې ښه څوک کیږدي وي چې نه نه دا بل شته. هلکه ښه نوم دی کې دا الله بنده. نو نوم کې ډېر اثر وي. ښه نومونه ږدی انقلابي نومونه ږدی عزت والا نومونه ږدی چې معنی خوي. دې ته مه ګوره چې د صحابي نوم دی. د صحابي نوم ته مه ګوره. نوم به د صحابي وي خو ښه نوم به ثعلبه دا د صحابي نوم دی. وایي لومبړې ته څه شي ته وایي ثعلبه د صحابي نوم دی. څه شي ته وایي هلکه لومبړې ته وایي. نته پوسي چې د صحابي نوم دی زه اکدمه هلکه دا څه ضروري نه ده. صحابی ښه سړی دی. نوم نه چا نه دی ویلي چې نوم یې ښه سړی دی. نومونه خو د هغوی په دور جاهلیت کې ایښي شوي وو د اسلام نه مخکې. داسې نومونه یې ورته ایښي وو چې راشه که یې ګورې. چا ته یې عبدالکعبه نوم یخی و. چا ته یې بل یخی و. چا ته یې بل یخی و. نو بهر حال نوم دې ته مه ګوره چې د غټ سړي نوم دی. فرعون څومره غټ سړی دی خو نوم نوم خو یې بیکاره دی. نو ته به نوم معنی ته ګورې. خلکو وروره نومونه ږدي سیمه خټک داسې نوم واخلي ته به چې که چېرته څه شی وشوه. نو بهرحال هغوی پیغمبر پاک ورته نوم کېښود مدینه. نو د منافقینو پیغمبر سره لګېده نه د چا چې چا سره نه لګي د هغه کېښودلی نوم ولا. نو هغو به وی یا اهل یثرب دا زه کوي چې د پیغمبره نوم یې نه و خوښ. منافقان و خو د پرلې درجې والا.